بیا هم خرالاس کاغلی خپل تاسو خپل خبر ته دوام ورکړه. ما ویلې چې نه ایران د شیعاګانو نمائندګي کوي سي او نه سعودي عرب د سنیانو. ولې دواړه ارزښتونه د شیعیزم او د سنیزم نه دیو سیاسي وسیلې ابزارو په توګه کار اخلي. ما ویلې چې نه په سعودي عرب کې د سنی ارزښتونه او احکام تطبیقیږي مفاهیم او مفکورې او نه په ایران کې دا شایسته. ولې د دواړو مذهبونو له نظر نه له کفارو سره دوستي حرامه ده. دوستان مراجعه وکړي ودی ګوري د دواړو مذهبونو له نظره د مسلمانانو نه دفاع د اسلامي خاورو نه دفاع دا واجب ده په دولتونو باندې. له بده مرغه چې هم سعودي عرب هم عراق او بخی ایران او هم ترکیه او هم ځینې نور د سیمې څه سنی دي او څه شویه دولتونه دي د امریکا د ستراتیژۍ په څنګ کې په اسلامي خاورو باندې هر ډول ظلم روا ګړي او یوازې او یوازې خپلو هغه ملي ارزښتونو ته ژمن دي چې اسلام له چوکاټ نه کاملا وتلي. اوس مسله څه شی ده؟ هر څوک که سنی وي که شویه وي چې هغه دی د اسلام د دښمنانو په قطار کې ودرېده د دوی د پالیسیو او د دوی د ستراتیژیو د تطبیق په خاطر ودرېده. فرق نه کوي هغه سنی دی که شویه، هغه ایرانی دی که افغان ده، که هغه عراقی دی که سعودي عرب والا ده، هر څوک چې ده خو د امریکایي ارزښتونو د امریکایي حاکمیت په څنګ کې ودرېده او په اسلامي خاورو په مسلمانانو باندې دغسې هم وژنه روا او جایز وګڼله او عملا یې خپله حمل کړه چې په سوریا خصوصا په حلب کې روانه ده، هغه بیا د هموغې نه ده. او په دې باندې موږ صریح نصوص هم له قرآن نه لرو، هم په احادیثو کې لرو. حتی په دغه حدیث کې چې ترمذی روایت کړی ما تاسو ته وویل، یو څنډه کې راځي وایي ولا یخذله، خیانت نه ورسره کوي، مسلمانان تنها نه پرېږدي، دښمن ته تنها نه پرېږدي. آیا موږ حتی د افغانستان مسلمانان د سیمو اسلامي خاورو دغه قدرتونو تنها پرې نه ښودل؟ نن یې سوریه تنها نه ده پرېښي، دې 45 ملکونو ته د امریکایي ایتلاف په مشرۍ باندې. پس دغه د سنی او د شیعه درجه چول خو دا خو د امریکا اساسي غوښتنه ده. له بده مرغه دولتونه هم دې ته کار کوي، ایران هم دې ته کار کوي، همدغه لوی خیانت پالیسي ته ادامه ورکړي، درګه دی تطبیقي او سعودي عرب لا خوا تطبیقي. پس دا په ټوله کې څه معنی لري چې هم د سعودي عرب دولت هم د ایران دولت هم د ترکیه دولت د امریکا ډول ته ګډیږي، د امریکا ارزښتونو ته ګډیږي. پس هغه افغانان هغه که سنی دي که هغه شویه دي که سوریې نه بیرته راوګرځي، هغه خو په همغه ډول مفکورو تربیه شوي دي. هغه حتی یو مشکل ده د خپلو سیمو ته اوسېدلو لپاره. افغانستان کې هم کېدای سي دا درز واچي. تاسو دا وروستۍ پیښې وګورئ، دا د شویهګانو په دا جوماتونو په دا عبادتي ځایونو کې چې کېږي، آیا دا د سنیانو له کوم ارزښت سره موافق؟ ډېره مننه، بیرته راګرځو تاسو ته. ښاغلی استاد، خپله ایران په سیمه کې څه غواړي او عربستان څه غواړي په سیمه کې؟ ببینید، یک بحث است بعد از 1990 مطرح شد و بحث مدیریت منطقه است. ایالات متحده امریکا بعد از 1990 به دنبال از این بود که هژمونی و یا سلطه خود چگونه در جهان تقدیم بکنه و چگونه بتونه مناطق مختلف جغرافیایی را مدیریت بکنه. حضور خودش به صورت فردی دچار مشکل بود و تلاش کرد جغرافیای جهان را به 6 منطقه متفاوت سیاسی و اجتماعی مطرح بکنه. یکی از مناطق بسیار مهم و استراتژیکی که همیشه ایالات متحده امریکا در سابق اتحاد جماهیر شوروی، فعلا روسیه و چین و قدرت‌های برتر جهان به دنبال مدیریتش است، خاورمیانه است. ایالات متحده امریکا به صورت تنهایی نمیتونه که خاورمیانه را مدیریت بکنه. اما بحثی است که باید یک مدیر منطقه‌ای باشه تا تحولات منطقه‌ای را با اشاره ایالات متحده آمریکا با در مسیر استراتژی‌های ایالات متحده آمریکا مدیریت بکنه. جنگ اصلی و به اصطلاح متاسفانه بحران اصلی سر این است که مدیر منطقه کی باید باشه. ترکیه تلاش داره که تمام تحولات با مدیریت او دنبال شه و در خاورمیانه و نهایت تلاش میکنه که نظام‌هایی که بعد از بهار عربی دچار فروپاشی شد سیستم سکولار ترکیه انتخاب بکنه. عربستان سعودی و جمع کشورهای عربی که با عربستان سعودی هماهنگ است تلاش داره مدیریت منطقه در خاورمیانه را به دوش بگیره و ایران هم تلاش داره با نفوذ و گروه‌هایی که در داخل خاورمیانه داره مدیریت منطقه از آن شود. بحث اصلی متاسفانه سر است که کی باید مدیریت منطقه‌ای خاورمیانه را به دوش داشته باشد تا تمام تحولات و منافعی که در خاورمیانه تصور میشه و ترسیم میشه به دور محور او بچرخه. اگر جنگ در امروزه در عراق است یا در سوریه است، اگر افغانها در اسرائیل کشته میشه یا در عراق کشته میشه یا نیروهای متاسفانه از داخل خود ایران و کشورهای دیگر در اونجا تلف میشه، همش در پی امی محور و امی مسئله نهفته است. و متاسفانه
همون گونه که آقای اقبال اشاره کردن در این که ما باید ارزش های اسلامی را رعایت بکنیم و در این که ما باید به سوی ارزش های اسلامی پا بگذاریم و دور شویم از اینکه ما تبدیل شویم به مهره ای که ایالات متحده آمریکا میخواهد در منطقه از ما استفاده بکنه و تحولات منطقه را مدیریت بکنه. این متاسفانه بنابر دید منفعت محور کشورها امروزه دچار فراموشی شده. یعنی مونږ تروسه تبدیل شوی نه اسود امریکا په مهره باندې. خب ببینید یک بحث بسیار کلان است تحت عنوان طرح خاورمیانه بزرگ. طرح خاورمیانه بزرگ در سال 2001 توسط رایس وزیر خارجه سابق ایالات متحده امریکا طرح میشه و طرح رایس هم در حقیقت در پهلوی و بحثی که ما تحت عنوان جنگ تمدن ها مطرح کردیم توسط هانتینگتون مطرح میشه در اون مسیر است. ببینید شما وقتی میخواهید که ارزش های امریکایی در جهان همش همه جا را بگیره، چه از لحاظ نظام سیاسی از لحاظ فرهنگی، بس اول است که شما بزرگترین ضربه تمدنی را به کشورهایی که دارای تمدن سابقه تمدنی هست وارد بکنید. افغانستان در قسمت شرقی ترین بحث خاورمیانه مطرح است. جنگ هایی که متاسفانه فعلا در داخل افغانستان راهی است یا جنگ هایی که متاسفانه تحت عنوان طالبان و داعش و در مناطق مختلف افغانستان دچار بحران است، در حقیقت کلش در مسیر عمود طرح خاورمیانه بزرگ است که ایالات متحده امریکا تلاش داره که در بعد سیاسی نظام های منطقه را سکولار و دموکراتیک بکنه و در بعد ارزش های فرهنگی تلاش داره ارزش های غرب را در داخل منطقه نهادینه بکنه. خاغل اقبال کتاست را شو افغانستان با د حکومت د یعنی د سوریه د حکومت د سوال مخالفینو او هغه ملاتړو د جګړې بل میدان نه وي. خا زه فکر کوم چې دا به ډیر لری وی چې افغانستان داسې یو موقف کې واقع شي، ولی کې خبره دلته ده چې څومره زمونږ ولسونه زمونږ د ظالمانه سیاستو ښکار کېږي او په اصطلاح چوبې سوخت ګرځي. مارتل هغه که د هر ځای مسلمان ولس ده، که د افغانستان ده او که د سوریه ده. یو مسله دا ده چې په سوریه کې چې کومه جګړه روانه ده هغه د بشار الاسد جګړه نه ده له خپل ولس سره. له دې کې شک نشته چې بشار الاسد له پلار نه نیولې تر اوسه پورې هغه ظلم او هغه نارواوې چې په خپل ولس کړي، حتی تاسو شاهدان یاستئ چې ښځې ماشومان دوی په زندانونو کې اچولي، ګزارشونه د بشر نړیوالو سازمانونو بار بار خپاره کړي دي چې په څه حالت کې ژوند کوي. آیا ولس حق نه لري له ځان نه دفاع وکړي؟ دې حق لري. اوس خبره دا ده چې هغه جګړې تقریبا یو نړیوال حیثیت خپل کړی ده، چون منځنی ختیځ یو ستراتیژیک او سایکولوژیکي موقعیت ده چې د ټولو ابرقدرت یعنی هم د امریکا لپاره او هم د دې سیمه ییزو مزدورانو لپاره ارزښت لري. بله مسله دا ده چې ولید المعلم د سوریې خارجه وزیر همیش دا خبره کړې چې د سوریې جګړه د سیکولرزم نه د دفاع جګړه ده. که د سوریې جګړه وبایلل شوه، یعنی سوریې سقوط وکړه د اسلامي ډلو په لاس باندې، هغه خلکو چې د اسلام په خاطر د اسلامي دولت په خاطر د اسلامي نظام په خاطر د مسلمانانو په دفاع په خاطر قیام کړی پاڅون یې کړی، که دوی وګټله بیا دغه مرزونه نه مراتېږي و دا به فلسطین و لبنان و سیمې ته به دا سرایت کوي. دا ولې؟ چون اجنډا چې هلته تطبیق کېږي هغه اسلامي اجنډا ده. هغه خلک د اسلام په نامه جنګېږي، د مسلمان په نامه جنګېږي. خو زه دا خپله خبره بیا تکراروم چې د سوریې له مسلمانانو سره، د سوریې له بې دفاع خلکو سره، د حلب له مسلمانانو سره د اسلامي خاورو باندې حاکمو خاینو دولتونو خیانت او ظلم وکړه. دا خو ټولو ته معلومه ده. اوس خبره دلته داسې ده که دغه بالاخره امریکا او روسیا یو جوړې ته سره ورسیږي د سوریې په هکله، چې دواړو ته یو مهم ځای ده، او د دا ځای یو داسې یو سوله راشي، دغه کسان چې مثلا عقدیي یا هغه خپل غچ اخیستنه کوي که د سنی او شویه په نوم دي، لکه دای چې دا وروستۍ کې تاسو لږ مخکې اشاره وکړه په د شویهګانو په جوماتونو او په تاکیه خانو باندې بریدونه، دغه یو غچ اخیستنه نه ده او دا داسې نه ښیي چې ورو ورو به افغانستان د سوریې د هغه مخالفینو او ملاتړو د جګړې په ډګر بدلیږي. هو، یوه قضیه دلته مهمه ده چې د په افغانستان کې هڅې روانې دي، حتی د دولت له خوا نه هڅې روانې دي چې د داعش پخه د افغانستان په قضیه کې دخیله کی او دلته ورته مبارز نقش ورکی. چې د داعش غوندې د یوه ډلې چې له بده مرغه دغه امریکایي پالیسۍ ته دوی هم نور مور ورکړ او په اصطلاح زور یې ورکړ چې د سنی او د شویه ترمنځ درز واچي او دغه په اصطلاح سوړې ته نور هم پراختیا ورکړي،
دا وسیله وګرځي د پیراق کې چې نن موږ تاسو د واقعیت شاهدان چې څه حالات روان دي تاسو موږ کې اشاره وکړه چې افغان حکومت د هڅه کوي افغان حکومت ته ګټه چره چې دا ولی امریکا غواړي په افغانستان کې چې بس اوس موږ له سوریې نه لګراوتلو چې د امریکا ستراتیژي دا ده چې په افغانستان کې ما په نورو میزو کې دا خبره کړې چې د افغانستان کې جګړه تر یو وخته همداسې وساتي خو دا جګړه د چا په نامه وساتي یو څوک باید وي چې د هغه په نامه د داعش په نامه ځکه پخوا د طالب په نامه پخوا د بل چا په نامه وه اوس وخت د دې رسېده چون داعش چې ده پولې لږ لږ نه مراتلي پولو نه پخې اخوا غځوي او یعنی هغه شی چې امریکا غواړي تقریبا هماغه محور باندې څرخي غواړي د افغانستان په قضیه کې د داعش نقش د داعش عناصر ډیر کې ولو که نه وي یعنی متبارزه ښې ښکاره کې ډېرې مهم ښکاره کې تر څو له دې لره د افغانستان شمال ته دا قضیه انتقال کړي چې پخوا د افغانستان څو چارواکو دا خبره کړې چې شبرغان او جوزان دې سیمو ته غواړي دا انتقال کړي بدخشان او دې سرحدونو ته ولې د دې په خاطر چې که وکولی سي که په دې وتوانېدل ځکه تر دې نه دي توانېدل ولې په افغانستان کې د داعش په دې په وړاندې ځینې موانع دي یو معنی دا چې دلته یو پیسله فقهي او مذهبي تضاد شتون لري د افغانستان ولس چې ده دا په حنفي او مذهب ولاړ ولس ده اما د داعش فقهي دید چې ده هغه وهابي سلفي دید ده چې دا دواړه قضیې سره په ټکر کې دي د فقهي دید نه بله مسله دا ده چې طالبان هم نه غواړي چې داعش دلته د دوی قدرت چیلنج کړي ځکه موږ تاسو ډېر ټکرونه شاهدانو په هلمند کې شاهدانو په زابل کې شاهدانو په ځینې نورو سیمو کې شاهدانو دا بل معنی ده خو کله که ولسي ملاتړ له دوی سره نه وي زه فکر نه کوم چې دوی پیروسې ولو که د افغانستان امنیتي ارګانونو البته د ارګ شاخوا کړی په دې هڅه کې دي چون ولې امریکا هم دا غواړي خو که چیرته دا قضیه رښتیا هم دلته په اصطلاح حاکمه سي یعنې خپل هدف ته ورسېږي دې کې شک نشته چې دا درز به پیدا کېږي موږ یې د مزنګ قضیه یې ښه مثال د څو ورځې مخکې چې هغه د امام باقر جومات چا جومات چې نوم یې له یاده وته دا قضیه ښه شاهدان دي غواړي دې ته لمن وهي ولې زه دا وایم چې د افغانستان ولس که شیعه ده که سني ده که په هر مذهب د دوی مسلمانان دي د یوې کلمې اهل دي او انشاءالله اهل عزیز دغه شومه غربي پدیده به دلته هېڅکله ځای پیدا نه کړي ډېره مننه تر نو لیدونکو لنډه د مخلو پسله د مې بیا هم زموږ ملتیا وکړي بیا هم خره خلاص خغله استاد کتا ستاره شو افغان حکومت په دې څومره توانیدل ده چې د په بهرنۍ هیوادونو کې د خپل ادب او لاکس خې دفاع وکړي او څومره په دې کار کې کامیاب وتروسه ببینید در اصل روابط به ملت بحث سیاست خارجی و دفاع از ادب شما وابسته به اینکه شما چقدر قدرت دارین امروزه حقوق کشورها و حقوق ادبایش را وابسته به اینکه چقدر قدرتمند است شما میبینید که اگر دماغ یک عسکر آمریکایی در هر جای از در هر جای از جهان به اصطلاح ازش خون بیرون میشه ایالات متحده آمریکا چون نبر قدرت است از او دفاع میکنه و حق دفاع هم داره و قدرت دفاع هم داره ما متاسفانه چون در جریان جنگ های داخلی از یک قدرت منطقه‌ای تبدیل شدیم به قدرت ضعیف و قدرتی که حداقل از خود نمیتونیم دفاع بکنیم و متاسفانه نزد لحاظ سیاسی و نزد لحاظ نظامی و نزد لحاظ اقتصادی ابزارهای فشار را بر کشورهای منطقه و قدرت‌های منطقه نداریم لذا ما فقط میتونیم به ابزارهای حقوقی چی شویم متمسک شویم این ابزارهای حقوقی هم وابسته به قدرت سیاسی است که ما متاسفانه نداریم لذا شما ببینید که وزارت خارجه شما با اغماز و چشم پوشی اعلامیه پخش میکنه و از کشورهایی که متاسفانه در بحران سوریه دخیل است از کشورهایی که افغانها را چی به زور چی به ضرب به تزویر به جبهه سوریه میفرسته نام نمیبره این ناشی میشه متاسفانه از ضعف قدرت و آنچه که ما تحت عنوان نیازهای درونی داریم شما اگر بخواید در مقابل پاکستان یا در مقابل ایران یا در مقابل عربستان سعودی یک جبهه بسیار محکم بگیرین بدون شک میلیاردها دلار که کشورها کمک میکنه قطع خواهد شد لذا ما تلاش اول ما باشه که کشور خودکفا کشور توانمند بسازیم تا بتونیم از حقوق ادب خود هم در داخل و هم در خارج کشور از دفاع کنیم خغله استاد کتا ستره شول مذهبي ډلو او غریشو څخه استفاده به په هیواد کې مذهبي جګړو تلمنو نه وکی زه فکر کوم چې دیتا دی په اسلامي نړۍ کې دغه مزدور چارواکي نه دي د دې تلمنو هی غواړي چې دغه تفرقه قوي کړي ولې دا د امریکا غوښتنه ده یعنی غرب اساسي غوښتنه ده چې په اسلامي نړۍ کې د شیعه او سنی تر نامه دا درز جوړ کړي او دین استفاده وکړي او خپل حاکمیت ته اوږدمهاله حاکمیت ته په اصطلاح دوام ورکړي ولای ټینګي دا د دوی شعار ده ولې دا حکومتي مشران د نړیوال اسلامي هیوادونه بیا چې دومره پوهیږي چې غرب او امریکا د دومره بدبختیو لامل ده په سیمه کې یو اعلامیه یو مشترکه غونډه یو کانفرنس کې د دوی پر ضد یو څه وایي نه زه یو شی ته اشاره کوم له بده مرغه چې کوم مشران روحاني د سعودي عرب د شیخ رجب طیب اردوغان
رجب طيب اردوغان چې دی زینو په نظر نن تقریبا دی مسلمان د خلیفہ پستر ګورتګوري د اسرائیل کو چې ور لګیدلی الته کومکی تیاری لیږي هغه کومکی تیاری ول حلب ته لیږي ولی ادلب ته لیږي ولی مسل ته لیږي چې مسلمانان وجوري کم اسلامي لیډران دوی خل ډیر چې د اسلامي او مسلمانانو ته وفادار اوسي اسلامي خاور ته وفادار د دې سل چند د امریکایي ګټو ته وفادار دي ولی د دې غوی په خدمت کې دي د غوی لخوا ګمارشي د اسلامي امت لخوا نه دي دوی په خوخ نه دي راغلي دا تپل شوی خلک دي دوی موږ ته وفاداری نه لري بچون هر سړی راضی خپل ماموریت چې پای ته ورسو اغه نور رکیږي بل راضی موږ هي نمونه لرو ورته تاسو په مصر کې وګورئ هغه ډیر سکه خدمت چې ورته مبارک امریکا ته وکړه ورک سبل ظالم راغی همداسې د عراق کې وګوري په یمن کې وګوري په لیبیا کې وګوري همداسې په افغانستان کې وګوري په افغانستان کې لږ ظلمونه دي نو تر څو به د نړۍ د امریکا او اسلامي هیوادونو بعد امریکا ډولته ګډي سس خبر او تر څو به په لاس کې وي دا باید لیاو د نو بوسو چې دا اسلامي امت او مسلمانان پر تړلې خبره ده ولی دې قزینه سر کې څوک نشي پټولای دا جګړه چې څوک یو خواته کشي څوک بل خواته کشي یا خیر دا د اسلام سره د امریکا جګړه ده دا اعلان شوی جګړه ده کومه پټه جګړه هم نه رسي سوې دا پټه د ډنګي براله په سر اثر دی نړۍ کې اما وسیلی اصالیب ابزار عنوانونه او نمونه فرق کوي په رسمي کې په هر شرایطو کې د مسلمانانو پر ترغلي ترڅو دغه خاين رهبرانو د دوه قائدینو لملاتنه لاس واخلي او هغه مخلصین چې پر اختیا د اسلامي عقیدې پر بنیاد په اصل سره په دوی باندې هغه سیاسي حاکمیت راولي چې امریکا بل دي سیمه باسي کله چې د امریکا او د هغه د مزدورانو په خې له دې سیمې څخه وځي کڅ افغانستان د کڅ سوریه د کڅ ایران د کڅ عراق د دې څخه وته په طبيعي ډول مسلمانان سره یو کېږي ولی مسلمانان چې په چی شي باور لري هغه د وحدت یعنی لوري ته دوی کشي هغه اسلام ده اې په دا 1400 کلونو کې مسلمانان یو ځای ژوند نه کړی دوی دیو قیادت لاندې ژوند نه کوم مشکل وو مګر چې خائن قیادتونه چې لدی چې اسلام او مسلمانان ته وفاداری ولري بلکې د اسلام او مسلمانانو ته وفاداری لري هغه سره ګډ سو دوی پر اس کې راغله تاسو دایمو مشرانو ګوري دوی په داخل کې افغانانو نه دفاع نه کړي په کابل کې نه د تکړې د امریکا زندانونو د افغانانو رډک نه دي اې بیګونه مسلمانان نه دي ولې بیګونه مسلمانان هر ورځ نه وژني تاسو د پکتیکا بمباری لیاد وته د جلال آباد بمباری لیاد ډیر مننه پس به څنګه دا تمه ولرو چې دوی د په خارج کې له دوی دفاع وکي پس بیا هم وایم چې سنیو شوې درځه چې ولدا د امریکا اساسي غوښتنه ده تر څو دې نه ګټه واخلي ول ان شاء الله العزيز مسلمانان په دې پويږي چې سنی دې کښې ده چې دې ته باید نو وایو او مونږ بیا هم د امریکا جرل دې سیمه څخه وسو دا حالت به دوام وکړي ډیر مننه استاد ورستۍ خبر استاد سدي افغان حکومت به څوک لري چې د خپل ادباو په ساتنه کې او هغه کسان چې د سوریه په جګړه کې وژل شوی او یا مثلا هغه ځین بیر درځي افغانستان د هغه په مخنیوي کې او باید ایران سره کوم معاملې وکړي خب اگر اجازه شما باشه من یک اشاره بکنم ما فعلا متاسفانه در موج پنجم توریسم قرار داریم یک موج تحت عنوان توریسم نوین یا توریسم جهانی است که مبدا و منشأش و همچون اهدافش مذهبی است به جای اینکه ما همیشه گریبان دولت ها رو بگیریم ما باید به مایکرو سیاست و یا سیاست های خوردم توجه داشته باشیم ما تلاش بکنیم رسانه های ما یک اسلام اعتدالی را تزریق بکنه در جامعه ما تلاش بکنیم مولوی صاحبای ما و ملا صاحبای ما یک نوع اسلام معتدل و اعتدال گرایانه ای که در او تفریقی مذهبی رنگ نداشته باشه در او متاسفانه تکفیر و تشریک دیگه مذاهب نقش نداشته باشه دغه اسلام خو په مصر کې تاسو ولید چې مثلا مرسی رئیس جمهور سو هم دغه معتدل اسلام و اخرم پایلټ سو خب ببینید مبنای تمام دولت ها و مبنای تمام قدرت ها مردمش است ما اگر مردم خود را آگاهی بدیم و مردم خود را از تفرقه مذهبی دور نگه بداریم بدون شک ما او مشکلی که در سوریه و در عراق به وجود آمد ما نخواهیم داشت من به عنوان یک فرد شیعی بارها در جریان محرم به همه بزرگوارا مولوی صاحبا و امامایی که در مساجد صحبت میکنم تلاش میکنیم که از افراد گرایی مذهبی در جریان جلوگیری شود به خاطر از اینکه اگر میخواهیم که به سرنوشت سوریه عراق یمن و کشورهای دیگه که دچار جنگ های مذهبی شده نشده نشویم هم مردم ما هم روحانیون ما هم رسانه های ما همه ما به طور کل مسئول هستیم پیامبر میگه کلکم راعین و کلکم مسئول رعیته تمام شما مسئولیت دارین و این مسئولیت شما سوال میشه اینطوری نیست که فقط ما مسئولیت به دوش دولت و دولت مردان بگذاریم و از اونها بخوایم که مسئله را چی کنن خیلی نقش داره به اینکه یک ملا در ده چی صحبت میکنه آیا از تفریقی مسئولیت صحبت میکنه از اخوت اسلامی صحبت میکنه خیلی نقش داره که یک ملا یا یک امام جمعه در
نماز جمعه شش چی صحبت میکنه و خیلی نقش داره استاد دانشگاهی که دانشگاه میره، استاد مکتبی که مزامین دینی و ثقافت تدریس میکنه، چگونه یک نوع اسلام اعتدالی و قرائت اعتدالی را راه میکنه و یک نوع اسلام بنیادگرایانه ای که مبتنی بر تفرقه مسیحی است. مننه. خغل اقبال ستاسو ورسته نظر او وختم یو دقه وخت لري. ما خبر دا ده چې کدی سنی او شیعه ترمنځ درزه چول کیږي د دې غرب په اصطلاح غنی الگوی ته بور کول کی چې لا به د اسلام جرړې باسي. بل مسله دا ده چې د سوری قضیه او بین المللي نړیواله قضیه ده چې د اسلام او د کفر مسله په کمال ته مطرح کیږي چې پر اساس کې امریکا او روسیه د امریکا په خدمت کې عملاً د اجرات کې مسلمانان وژني. پس که سنی ده که شیعه ده باید د ایران، سعودي عرب او د ترکیه په خیانتونو پوسی په دې ویښیږي چې دوی د وسیلې او ابزار په توګه کاروي. کاغه سنی ده کاغه شیعه ده، موږ سنیان او شیعهګان مشکل نه لرو، دا مسلمانان دي او د تاریخ په اوږدو کې ګډ ژوند کړی دی، وی عقیدې خواندان په یو رب باور لري. پس د خپلو حاکمو مزدورو دولتونو د سیاستونو ښکار نه سي، چون دا د امریکا په خدمت کې دي او دا د امریکا لخوا ورته ماموریت ورکول شي چې دا درس قوي کړي او خدای مکه چې یا سنیان او یا شیعهګان د دغه سي سیاست او لوبې ښکار سي او چې هم به د دنیا او هم د آخرت شرمندګي وکړي. ډیره مننه تاسو دواړو درنو میلمنو نه په مننه چې بحث کې مو سره ګډون وکړ. د جهان نړیوال ټلویزیون درنو محترم لیدونکو، دا د خبرو تل خبرونه تر بیا مو علامه شي.